د حمام کولو په مهال د یوه غلطي کول د دې سبب کیږي چې نارینه بیا هیڅکله پلار جوړ نشي. حمام کول د بدن د روغتیا، د خپل نظافت او ټولنیز نزاکت له رویه ډیر زیات مهم دی او کول یې په منظم ډول د ټولو انسانانو عادت دی. خو د دغه ګټورې چارې په ترسره کولو کې ځینې وخت بعضې غلطۍ ترسره کول د دې سبب کیږي چې انسان د ګټې په ځای خپل بدن، خپلې روغتیا ته ډیر جدي زیان ورسوي. له همدې کبله پکار ده چې د هر کار په ځانګړي ډول روغتیایي کار په هکله منفي او مثبت او یا مناسبه طریقه د کولو زده کړو. د حمام په مهال ځینې خلک د ډیرو ګرمو اوبو سره عادت لري او غواړي اوبه ډیرې ګرمې وي. عموما دا ډول کسان په حمام کې د نورمال وخت څخه ډیر وخت تیروي، ځکه دوی دا ډول حمام د یو خوا د خپل نظافت لپاره ترسره کوي، د بلې خوا غواړي د حمام کولو څخه خوند واخلي او ښه وخت پکې تیر کړي. خو کله چې دا دواړه چارې سره یو ځای شي نو بدن ته زیانونه بیا واقعا ډارونکي دي. د یو لوري د زیات وخت لپاره په حمام کې پاتې کېدل پوستکي ته زیان رسوي او د بل لور که چیرې اوبه زیاتې ګرمې وي او یو کس په پرله پسې ډول د زیات وخت لپاره په حمام کې د داسې ګرمو اوبو لاندې پاتې شي نو دا د دوی په جنسي روغتیا ډیر زیات منفي تاثیر کوي. څېړنې ښیي چې د زیات وخت لپاره د ګرمو اوبو لاندې پاتې کېدل د دې سبب کیږي چې د نارینه‌و بعضې د روغ او حرکت لرونکي مني یا سپرمو له تولید څخه بېوسه شي او په دې ډول نارینه د پلار کېدو قابلیت له لاسه ورکړي.